نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم وملغري جنات وبابت كي دا بيان نوران دي چوت راكرو عزيزان محترم اول دی په بابت کې تاسو ځان پوی کئ لکه څنګه مونږ مکلف یو او مونږ ته عبادت باندې عبادت کول حکم شوی دی او د نیکو کارونو حکم شوی دی او بدو کارونو مونږ منع کړی شوی یو دارنګه جنات هم مکلف دی او دوی ته هم دغه قسم حکم دی څنګه مونږ تاسو ته حکم دی ودا قرآن وای وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون الله فرمای چې ما پیریان او انسانان ندی پیدا کړی مگر خپل توحید دا پارا خپل عبادت دا پارا می پیدا کړی دی دما عزیزانو دارنګ دوی ته هم پیغمبران راغلی دی زمونږ د انسانانو نه وړاندې اول دی دنیا کې د دوی راج وو او دوی ته باقاعده پیغمبران راغلي دي خو څوک به راتلل اکام المرجان فی احکام الجان لیکي چې دوی ته به فرښتې راتلې او فرښتې به پیغمبرانې وې د هغې کې یو نوم اسماعیل دی چې پیریانو ته پیغمبر راغلی و دارنګې څنګه مونږ تاسو د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ایمان راوړلو او خاتم النبیین منلو باندې مکلف یو دوی هم داسې مکلف و او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باقاعده دوی سره شپگ زلے شپو پوٹے شپگ شپے مختلف اوقاتوں کے دوی سرا باقاعدہ ناستہ پاستہ جدا کرے دا دوی تا دا اللہ والاحکام ورسول دی وہ سوال لاو پکی چی دے دوی با خخول سنگے بھی دا سوال یہ دا کرے ہو نو دیما عزیزانو ظاہر قرآن ندا معلومے گی چې څنګه مونږ تاسو په خاورو کې دفن کوو دارنګه دوی هم دفن کوي ځکه قرآن نه دا معلومیږي منها خلقناکم وفيها نعيدکم ومنها نخرجکم تارة اخرى دې ځمکې نه ما تاسو پیدا کړی او دې کې مو بیا واپس کوم او دې له مو بیا بل ځلې راوچتوم راوبا سمبالو او دا قران پاک سر مونږ د پاره نه دوی هم مکلف دي جنات د پاره هم دي او دا جنازې مونږ سر مونږ د پاره نه دي جنات د پاره هم دي اوس کدا مسلمان وی نو مسلمانو په طرز به خخوي ا مسلمانو طرز دا دي چې خاورو کې بیا خخوي قبله طرف ته به سینا اړوي په دې انداز باندې او کدا عیسائی وی او کدای هندووی دای سیکوی نو آغا بای پا اغوی طرز بانده خخوی اغوی طور بانده بای آخرت تسپاری نو دوی مونگو دی چوک مکلف دی پا بینا بانده دا دوی جنازه هم مونگو دی دا او دا دوی والا کم خخول دی او لمبول دی زمون پا طریقه بانده دی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین